آیا تاسو په انګریزي کې خبرې کول غواړئ خو مسله درته دا جوړیږي چې جمله څنګه جوړه کړو؟ نن به موږ په یو داسې ټنس باندې خبره کوو چې هغه موږ په خپل ډیلی لایف کې استعمالوو، په خپل روزمره زندګۍ کې استعمالوو. ډېر زیات کم کارونه چې موږ په خپل روزمره زندګۍ کې کوو یا یې کم جنرال حقیقت دی، مطلب نور راخیږي نور کوزیږي، دغه شان د ورځ راځي شپه ځي، دغه دپاره چې موږ کوم ټنس استعمالوو دغه ته موږ سمپل پرزنټ ټنس وایو، او دا په ټولو ټنسونو کې د ټولو نه زیات اهم ترین ټنس دی او ډېر زیات استعمالیږي. په دغې باندې به موږ د پوهېدلو کوشش کوو چې په دې باندې اول ځان پوه کړو، بیا دا په خپل لایف کې څنګه استعمال کړو. د ټولو نه اول راځو په ټنس باندې خبره کوو چې سمپل پرزنټ ټنس دې ته پرزنټ انډیپینډنټ ټنس هم وایي. دا موږ ته هغه ایکشن راښایي، اټ شو ان ایکشن which happens in our daily life، کوم چې زموږ په روزمره زندګۍ کې څه کېږي، واقع کېږي. هیپن مین واقع کېږي. دغه شانته هیبچولي زموږ چې کوم عادت وي یا پرمننټ کار یا جنرال فیکټس وي. جنرال فیکټس مطلب دا دی چې نور راخیږي ورځ راځي شپه ځي، دې ته جنرال فیکټس وایي. فار ایگزامپل آی گو ټو سکول ډیلی، زه روزانه سکول ته ځم، دا زما ډیلی کار دی. دغسې یو پلی کرکټ ایوری سنډے، اوس ته په هفته کې یو ورځ کرکټ کې، نو دا ستا یو عادت دی، دا ستا یو هیبټ دی، یو عادت دی. پرمننټ ایکشن دی نه دی خو هیبټ دی. یا چې کوم دی هی سینګس سونګ ډیلی، هغه چې کوم دی پرمننټ ایکشن دا دی چې هغه روزانه څه کوي، ګانې وایي. یا هی ریسایټس هولي قرآن ډیلی، هغه روزانه د قرآن شریف تلاوت کوي، دا د پرمننټ ایکشن دی. نو داسې سینټنس به موږ په دې ټنس کې وایو. او د دې پازیټیو سټرکچر څنګه دی هغه اوس کوو. پازیټیو سټرکچر مطلب دا دی بیانیه، کم ته چې افرمیټیو سټرکچر هم ویلی شي. لکه یو کار پکې مونږ کوو، دې کې مونږ د یو کار تصدیق کوو، بیان پکې کوو، دغې ته مونږ پازیټیو سټرکچر وایو. لکه ګوره د پازیټیو سټرکچر دا چې کوم دی فارموله ده، اول سبجیکټ دی، بیا ورب دی، بیا آبجیکټ دی. نو ګوره د آی وی یو دې سره به مونږ د ورب فرست فارم لګو، د ورب سره فرست فارم لګو. او هی شي اټ سره به د ورب فرست فارم لګو، خو د ایس یا د ای ایس اضافه به ورسره کوو. دا به یاد ساتو. لکه آی پلی کرکټ ډیلی، زه روزانه کرکټ کوم. وی گو ټو پېښور ډیلی، موږ روزانه پېښور ته ځو. یو کم ټو کلاس ډیلی، ته روزانه کلاس ته راځئ یا تاسو روزانه کلاس ته راځئ. دی ورک ډیلی، هغه چې کوم دی هغې ټوله روزانه کار کوي. هی ګوز ټو سکول ډیلی، هغه چې کوم دی روزانه سکول ته ځي. ګورئ دلته کې د ورب سره د ګو سره د ای ایس اضافه وشوه. شي واشز ډیشز ډیلی، ګوره واش چې کوم دی دا بیس فارم دی، د ای ایس اضافه ورسره وشوله. شي واشز ډیشز ډیلی. او اټ رینز ان مری ډیلی، او مری کې چې کوم دی روزانه باران کېږي. نو رین چې کوم دی دا موږ سره بنیادي فارم دی، بیس فارم دی، ایس اضافه مو سره وکړله. نو د هی شي اټ سره به موږ د ایس یا د ای ایس اضافه کوو. دا به موږ سره پازیټیو سټرکچر. اوس به موږ په نیګیټیو سټرکچر باندې خبرې کوو. نیګیټیو سټرکچر مطلب دا دی په کوم کې چې موږ کار نه کوو، موږ پکې نهي استعمالوو، موږ پکې انکار کوو نه، دغې ته موږ نیګیټیو سټرکچر وایو. لکه زه روزانه سکول ته نه ځم، زه روزانه کرکټ نه کوم، ته روزانه موبایل نه استعمالوې، هغه چې کوم دی روزانه پېښور ته نه ځي، دغه نه چې پکې راځي دغې ته موږ نیګیټیو سټرکچر وایو. او د دې سټرکچر فارموله موږ سره دا ده، سبجیکټ دی، ډو ناټ، ډز ناټ، او پلس ورب لومړنی فارم دی، او آبجیکټ دی. ګوره آی ډونټ پلی کرکټ ډیلی، زه روزانه کرکټ نه کوم. وی ډونټ گو ټو پېښور ډیلی، زه پېښور ته روزانه نه ځم. یو ډونټ کم ټو کلاس ډیلی، ته روزانه کلاس ته نه راځي. دی ډونټ ورک ډیلی، هغې چې کوم دی روزانه کار نه کوي. هی ډزنټ، دا ګوس چې کوم موږ هلته کې ویلي چې د هی شي د ورب سره د ایس یا ای ایس اضافه کوو، دا به دلته نه ختم شي، دا به دلته کې دلته کې راشي، دا به دلته کې راشي. نو هی ډز ناټ گو ټو سکول ډیلی، شي ډز ناټ، د دې نه به د ایس یا ای ایس ختم شي، دا به دلته راشي. نو شي ډز ناټ واش ډشز ډیلی، او اټ د دې نه به د ایس ختم شي، دلته به راشي، دا به په ای ایس کې بدل شي. اټ ډزنټ rain in Murray daily. اوس ګوري دلته کې ما ویلي چې I don't play cricket daily، او ما لیکلی دی I do not. دلته کې یو اهم نقطه دا ده چې په ریټن فارم کې به ته ډونټ نه لیکي، په ریټن فارم کې ته ډونټ به ته نه لیکي. فارمل طریقه دا ده چې ته په ریټن فارم کې ډو ناټ ولیکي، بیل بیل ولیکي.
خو سپوکن لینګویج کې ته ډونټ ویلی شي، ته ووایه چې ډونټ آی ډونټ پلی کرکټ ډیلی. دا و زمونږه نیگیټیو سټرکچر. اوس مونږه په انټراګیټیو سټرکچر باندې خبرې کوو. انټراګیټیو سټرکچر مطلب دا دی مونږ به سوال کوو، مونږ د یو ملګري نه سوال کوو، یا د یو ملګري نه د بل ملګري باره کې سوال کوو، یا د خپل ځان نه سوال کوو چې زه دا کار روزانه کومه، یا د ملګری چې کوم د روزانه کرکټ کوي، یا دا کس چې کوم د روزانه ریډینګ کوي، دغه ته مونږ انټراګیټیو وایو. انټرګیټیو ورته وایي چې مطلب کوم مونږ سوال کوو، سوالیه جمله چې کوم ده د هغې سټرکچر او فارموله دا ده چې ډو ډز به ولګو، سبجیکټ به ولګو، ورب لومړنی فارم دی، فرست فارم او ابجیکټیو. ابجیکټ چې کوم دی ګوره، ډو آی پلی کرکټ ډیلی، زه روزانه کرکټ کوم. ډو وی گو ٹو پشاور ڈیلی، مونږ کیا ہم روزانہ پشاور جاتے ہیں. ڈو یو کم ٹو کلاس ڈیلی، کیا آپ روزانہ کلاس آتے ہو. یا ڈو دے ورک ڈیلی، څه هغې روزانه چې کوم دی کار کوي. یا ډز هی گو ټو سکول ډیلی، آیا هغه چې کوم دی روزانه سکول ته ځي. ډز شي واش ډسز ډیلی، هغه چې کوم دی روزانه هغه جینۍ روزانه لوښي وینځي. ډز اټ رین ان مري ډیلی، څه په مري کې چې کوم دی روزانه باران کېږي. دې ته مونږ انټراګیټیو سټرکچر وایو. دا چې کوم دی ستاسو سمپل پرزنټ ټینس و. او اوس چې کوم دی ستاسو کار څه دی؟ ستاسو کار دا دی چې پازیټیو، نیگیټیو، انټراګیټیو په دې درې واړو کې پریکټس وکړئ، سینټنس یې جوړې کړئ، او ماته چې کوم دی په کمنټ کې د درې واړو نه یو یو سینټنس ولیکئ، هم چې کوم دی پازیټیو، هم چې کوم دی نیگیټیو، او ورسره انټراګیټیو. انشاءالله په بل ویډیو کې به په پرزنټ کنټینیوس ټینس باندې خبرې کوو چې پرزنټ کنټینیوس ټینس کار څه دی او دا موږ کوم سچویشن کې په کومو حالاتو کې استعمالولی شو.